الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذ حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم پرون سباق پتو سے تیودی وی انشاءاللہ اللہ جل و علا شانہو دی ایمان دی پورا چو شیونو شرط کشیش دوال چی دا خبر پچا کی وی دا مومن دا او یهود و نصارا دی اغوی دی ظلم و دی جبر یو عجیبا بزور گرم کڑاو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې مدینه منوره ته راغله دا څه قبایل وو دو تقریبا 100-120 ساله نه دوی خپل میاس کې جنگونه لګیا وو بنی قریظه او بنو نذیر بیا بنی قریظه چې کوم دا یهود وو لکه ادو د بنو نذیر ای نصرا او چې کوم قبیله وا د هغه سره به اکثر جنگ وو لکه بیا بنی قریظه بو چې کلا د بنی نذیر نه سړای او ویجال لکه ای هغه په بدل کې بو ای نصراو قبیله ای دوی نصرای نشل ویجا یا به چې تا غنم ورکل څه شا مثلا 100-120 من څومره پرې یا کیلو په حساب باندې دا به ورکل او که يهودو نه به او ویجال لکه بیا به دوی نه دوا پرې ویجل زیوتای یې سره کول ام درنګي که شزه بو سړای مړک به شزه نه مړوله حالانکه قانون دا ده که شزه سړای مړک شزه بو قصاص کیږي شزه بو په قصاص کېدل شي چې قتل د چانه صدر شوه د هغه مجرم د بس قتل به دیګ نه خوستای شي الله جل وعلا شنه چې بیا دوی کې یعنی کوم ظلم جبر روان ولکا هغه حالات دوی کول لګیو خدای پاک جل وعلا شنه مسلمانو ته دا خطاب وکړي چې لکه تاسو دا سما کو یا ځنې کسان په دوی کې مسلمان شل بیا غو چې چا په لپور پوتی و اغه خپل کې دا داوشې سره کولې دړکی به کولې چې یا م پور در په لپوت دی یو دوه بدر کې کرو راو الله په قانون وی تکشیش دوال چې ته مسلمان شولې اغه جهالت خبره ختم شولې لکه اغه خبره ختم شولې الله په قانون کشیش دوال قصاص او بدلا ک مړ دی وکاو لہذا ته به یې په بدل کې مړ کې دل شي اوس قانون دا ده ک یو سړای ولګیدل سل کسان یې مړ کړل نو دغه سلو په بدل کې به دغه یو سړی قتل کیږي صحیح شولا چې د چا د فیل نه کوم عمل صدر شوه ده کوم قتل شوه د چا د لوس نه سل کسان مړه دي هغه یو سړی به قتل کیږي او که سل کسان ولګېدل یو سړی مړ کړ دا سل وړه به قتل کیږي په منځ صحیح شولا چې څومره خلک په دې شي کې مشترک دي ابو ټول دي په بدل کې قتل کېدل شي که نر ولګېدل یعنی نر یې قتل کړ یا نر ولګې د ښځه قتل کړله نو هغه په بدل کې به هغه نر قتل کیږي چې چا د لوس نه د قتل فعل صادر شوه ده نو هغه به په بدل کې هغې نه وخوستل شي خدا به عام خلک نه کوي په معاشرې کې شم عام خلک به نه کوي مثلا د یو وژله د په ولګې د 4-5 کروڑ کړل نو دا سلسله به دغسې چلیږي لګیا وي که موږ په یوه زوی کې دا ټټي کې امام محمد مرید صاحب د یو پوکاډه کې جنگ شوري و
تقریبا اولس اولس سره کرور کړیو. په دا کې ډاکټرون لوړو، پروفیسورون، کړه تکړه تکړه خلق پکې لوړو. په موی ورز امام محمد موري شپ ته ویل، موی ته چیرې جی بس دا بس نه ای لکه وی چې بس ستړي یو څه ویای نه شو. پلار ځوانون موی چې مزکه ته وروزنګول خو نه موږ وګټل نه مو بوی کړله. اړر څه خفاو په دې منی وی چې یو طرف وی چې چا کې عقل نشته چې هغه ومني. بیا عبدالغفور مولوی صاحب دوه پاغې جوړه کې موږ وو، یعنی ډېره ستره جوړه شوې وه، بنو نه وله مارغلي وو بوډي خېلو کې. ای کرک چې بس اخري سار ده لکه دوری ده، ای غپله چې روډ په منې وځي دره تنګ پله دولته کې. نو هغه په هغې باندې ډېر لوی خوښ شول، لکه یعنی په جوړه باندې خوښ شل. نو الله پاک جل وعلا شانه یو قانون کښېږدول چې داسې به نه وي چې تو په لوس کېدو لکه تا هغسې کوې، بلکې د وقت قانون چې کوم ده بادشاه وقت هغې ته دا فیصله حاصله ده چې چا قتل کړه ده هغه ورسي هغه په پنشي مندي کې لګه. او بل که چېرته چا مفي وکړله چې لکه موږ قصاص نه وخوړو، لکه معاف مو کړل، بیا به دا ی قاتل ولا کسان چې کوم دي دا د مړي کور ولته دیت ورکوي شم، دیت په ورکوي، هغه به دیت وینه خولي شه مزدور لکه په احسن طریقې سره. او دا د الله د طرف نه لکه یو الکوله دی توست پوره رحمت ته چې خدای پاک دا دیت ولې لیارحم دی تکشیر دوله. مثلا یو سړی دی چې هغه چې دی ظلم کړه ده لکه زه یې نوې سره کوم، بیا به هغه ی قتل چې کوم ده هغې طرف ولې دی مړي کور ولته دیت ورکوي، چې دیت چې کوم ده هغه تقریبا 36 تولې او 8 ماسې دیت اردرومی، نو دین لکونو په حساب باندې پیسې رسی لکه. او اصل دیت کی سو اوشون دی، سو اوشون چې سو اوشون قیمت ولګه لکه ای موږ کفیل په 3.5 لاکھ ریال باندې یو ور صرف پستاو، نو دا څه په کروڑونو نه پوسا پیسې رسی. نو زه چې چې وی ته مو کرا دی کی چې چاته کو سپېړه چوک ور خلوص نه کی لکه. نو دی الله پاک یو قانون ده، هغه قانون خدای پاک زکه شیله ده چې دی قانون ما تحکیم جمدون تیریږي هغه جمدون کې خیر ده دی الله دی طرف نه. او بل دا چې کبه چا تجاوز وکړل په دې کې الله پاک یې چې به میږي سره ډېر سخت عذاب وادادو، ډېر سخت عذاب به ورکاو. او الله پاک دا فرمایلی چې توست پر په د قصاص کې څه شیدو جمدون ده، لکه جمدون ده چې حاکم وقت دغه سړی په پنشي باندې کې ویلې جمدون ده پکې چې نن یو اوویني چې روی زنګوال لکه سبو ته به بل څپېړې زګور په چا نه کوي، پړه کوي چې سیخ تر لکه سره بله خبره شته نه شو سیخ تر لکه ای لکه. تاسو به نه وي لیدلي مدینه منورې کې سبع مساجد ویتیي د شارع شیخ منې چې ووځې دي طرف ته موږ ډېرو نه ورستې یو روډ لوډ ده لکه اپل سبع مساجد چې چېته جنګ خندق کندله شوه ولېته کې جماعتونه جوړ شوي دي، لکه وړه وړه جماعتونه دي ځنه ستر دي، داسې په یوه زوی کې دي په یوه لاین کې داسې داسې لوړ دي، لکه اوه جماعتونه دي سبع مساجد ویتی ای اغا لکه اولته کې زوی ده مقتل ده، یعنی قصاصګارو سه جمعې پر ورځې باندې لکه جمعې لمونځ نه بعد مسجد نبوي کې خبر سره پیراو شي چې نن به پلونی نه سار وایای شي، لکه موږ خپله یو ځلې تمنا جوړه شوله چې وایي څه لکه یعنی خو ډېر مولې ته کې وکتل چېږیس کې په ګنډوک شینی بیا د الله جل وعلا شانه قانون چې کچا غلطي وکړله بیا سزو دادو شه، کچا قتل وکړو سزو یې بیا دغه د حاکم وقت په سزو ورکوي، لکه بس کښېنوي چې کښېنوي لکه سر ته یې کڅوړګی غوندې ورچولې وي ما ده تک تور شبه روشي پسې جلاد یاري توره وي سرا وي روی بسي بس ټک وینه چکی. یعنی اول خو طریقه دادو چې هغې چې چا نه قتل کړی مړی کړی هغې ته وایي چې معاف تې ده لکه څه پوزیشن ده، بس هغه غلی وي لکه نه یې ځه که معافي وي ځنو معاف کړی ځنو نه یې معاف کړی، یو کس جاغ پکې وي چې معاف مې ده لکه بس دا معاف ته لکه دا معاف ته لکه الله دې طرف نه دا خلوص ته شه چې یو کس پکې وي چې معاف مې ده، لہذا هغې ته معافی اعلان نه بیا خلوص ته لکه. بیا به دغه قتل چې کوم دی مقتول ورساو ته څه شی ورکوي دیت ورکوي. او بیا مداس کتلی دی چې سار نه ټاک وینه چکړه ده نه کا وینو د څه بش کې وینه کړي سار وینه تیلې ده لاله بس بیا فورا روخ لیولې ته کې په کمبله کې سره ون غړي چګي کی. نو دا حالت الله پاک جل وعلا شانه د امت مسلمه سره دې ته مجبوری نه کی چې سار وینه ته دای ورشي لکه، او دا سي جګړه ده الله نه رولي همیشه ده الله امن رولي لکه. نو الله پاک دا فرمایي چې توس کې پر په دې کې ژوندون ده
اے اهل تقوا و دې پر چې څوک عقل لري صاحب عقل یو په دې خبره باندې پیږي لکه او بل دا چې الله پاک ای توسی دی پرا یو وصیت مقرر کړه د چې کچای مرګي وخت تر نږدې شو په ځون پیدال چې حالت خراب دی وصیت ته وکی چې مال مال پرجدین وغه کې د وصیت وکی دا پیله حکم ولکه ورستی بیا منسوخ شال ورستی بیا دی میراث مکمل کلیات اغا ذکر شوی دی چې هغه کې ایوا حصہ ای والدین شو له دویم دی اقربا او چې کی می خپل خپلون ویلکه په شی طریقې باندې هغې ته ویر کې دا الله پاکي چې په مؤمنینو باندې مې دا حق مقرر کړی ده او که چا د دغې مړي وصیت بدال کړل او بعد د هغې نه چې درویدله او شمزدور د دې مړي نه او یا یې څه تاون پکې وکړل لکه خدای پاک یې د خبرې وروي داسې یوه ورور سره سایډ ته شال لکه هغه وصیت چې چاته شوم چې ته څه ول یا یا مالکه وړکې تو ته چار پکې جوړوم ای تو به موټر په وشي دا نور ته پتې راو لکه دغه شړی ظلم وکړل جرم یې وکړ دی الله پونه ډیر غټ مجرم وګرځیدل یا کدا وصیت چاته شوم دا ډرېدل دی وصیت نه چې مونږ به خطوی پکې وشي یا به چې ګنا مرتکب شه پکې لکه پیسې به پکې ومه لہذا او به بیا د اصلاح وکړل هغه ورونه لګیا و دته یو چې تو ته پکې څه در کوې مو سنده طرف تر وشه ای مو طرف کوه یا لکه نو الله پاکي چې دا ولګیدل دا ټول ورونه په میانس کې اصلاح وکړل لکه مو داسې کړي وو په وستوز باندې چا سره موږ سکول کې نوکری کولی وی چې د تنخی برې کې ټکه ما کوی چګونې وی وی چې تو ته به 2000 چګه که د نورو استوزونو برې کې څه مایه مو ته چې بالکل ټیک تو څه به ته په دغې وژلو چې سره کښېنوستلو علي زمان صاحب تاسې وی پېژنوی لکه چې کښېنوستلو سره وی وی چې کیسه کلیر ده مو ته چې او جي زه به وی ته ذکر کړه چې علي زمان صاحب څه ویلي دي به زه وښیم وی چې او وی ته وی شیه مو ته چې جی تو داسې مته ویلي وو چې تو ته به 2000 چګه که دوی ته یا مالکه دوی ته ما یا مو ته چې بس دوی ته نه یې لکه هغه نوسته وو نوسته وو شی رویدلی مو خبره یې رویدلی لکه ښه مزدور مې په پوی کړل او داسې یوزلي چې ته په پرچو کې شوي وو چا ای کوهاټ یونیورسټی بورډ والا پرچا غلطه لیکلې وه لکه هغې کې مو چې مې ته چک شوله څټیم مو ته جی را سول مکمل غلط تا وی چې څرنګه غلط ته مو ته چې دا ګرامیټیکلی غلط ته لکه وی چې وی ته وایي شیه موږ کوټ یونیورسټی ته ټلیفون پسې وکړل هغه ملون و لکه هغو ته شراب په چار وه صرف یوه نقطه کې غلطي وه په هغې کې غونډ سره وي سرو یوه بل ته یې کتل مو ته چې دا اصل کې داسې نه دو داسې دو جواب خو تسته درسي ماشاءالله لکه جواب چې کیم هغه مو په زوی د سوال وی ته ذکر کړل دوی ته مې چې د سوال غلط ته لکه دې ته توریا ویلی شي شه توریا معنی د یوې خبرې اصل حقیقت چې هغه ایچا نه سایډ ته کې بل روخی وی تو شل که ابراهیم علیه الصلاه والسلام تا کافر وی چې د صد وی چې د می خوردو د می خوردو لکه اسی با کافر شجر نیولې خلکونه اسلام کې مشت څه ټول ورونه پیان دیو کنه دیو جنا کچیر ته څوک په هغه وصیت کې غلطی دال په میان دی ورساو کې به د اصلاح وکړله دی هغه په میان کې الله پاک یی چې دی من چې ګونا نشته ده او کده نه اسی ونی مغلطی وشي خدای پاک ډیر غفور الرحیم ده او بخشون کده مهربانی کوون کده اوس سبق طرف ته اوس دا دی سبق ټول خلاصه وا بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې چا ایمان اروړه ده یعنی یهودیت کې چا مسلې پوتی وی به هغه ایمان نه بعد سره سمولې او امت المسلمین ته خطاب ده چ کوتب علیکم القصاص الله پاک فرض کړه د پتو سه باندې بدلا برابروله که چا دی چانه قتل وکړو نو پاغي کې برابروله د فل قتل یعنی قتل ذکر کړل چې په قتل معنا چې چا څوک مړ کو او الله تبارک وتعالى په دې قاتل باندې څه شه د اوس دا واجب کړي دو چې دا به په سر د مقتول کې څه شي کیږي دا به قتل کېدل شي خو هغه به حاکم وخت کې عام خلک پینې کوي شه الحر اصیل سړی چې هغه ازود وی لکه مشتو سي ازود یو بل حر په بدل دی اصیل سړی کی اس اصیل سړی ولګي د بلې قتل کله کا هغه به پکې قتل کیږي ول عبد بل عبد غلام په بدل دی غلام کې یعنی کیم چې خدمون بنی وایشل د کفارو نه ول انثى بل انثى او شزه په بدل دی شزه کی شزه چون کی اکثر سره گندګیږي خپل کې شزه خو سړی سره نه گندګیږي او یا دغه څه وشل چې شزه سړای مړ کیه سړی شزه مړ کړله لہذا په بدل کې به هغه څوک مړ کیږي چې چا دا فعل کړه ده فمن عفی له او هغه چا چې معاف کړل شو ده ته یعنی دی قاتل ته معاف کړای شو من اخیه دی ورونو دی دغه مقتول نه دی ورونو
د دغه مقتول نه شیء څه شایو ته معاف شي، یعنی قتل کېدای نه قتل کوي لکه په بدل کې دای قتل کوي نه بلکې مفی اعلان یې ته وکړو. بیا الله پاکی چې فتباع بالمعروف او دای دا تابعدوري وکي په شی طریقې سره د څه شي د مال یعنی دیت ته ورکی په هغې په بدل کې و اداء الیه او ورکول د وکي د دغې دیت به احسان په شی طریقې سره ورساو د دغې مړي ته. ذالک تخفیف من ربکم دا الله پاک الکوله وکړل په حکم کې توسه ته چې بیا کله مفی وشي بیا به هغې مفی شکریا دادو چې دغې دیت ول څه شو کی د مړي ول ته دیت ورکی ورحمت او دا د الله د طرف نه لویه مهرباني ده په توسه باندې چې چا ژمدون بعد شي بیا پیسې څه معنی لري لکه پیسې څه معنی لري یو انسان ژمدي زندگی بعد شي لکه گناوی نشوم هغه د هغې په شکریو کې څه شی ورکی دې ته پیسې ورکی. احکام الله پاک بیانوي فمن اعتدا پس هغه چا چې تجاوز وکړ بعد ذالک ورستې دې دغه نه یعنی ای باوجود ه کله ورته داسې وشي دیت یې وخوستل لکه ای نه بعد یې په هغو پیسو کړتوس وي ته وخوستل سړی یې په اوښتل شه سړی یې په اوښتل چې ودره چې مو چې په د خپلو پیسو ته وخوړه داسې اکثر په د پښتنو کې دا غلطۍ جستې ډېرې دي لکه دا انتهایی ظلم ده. الله پاک فرمایي چې که بیا چا داسې وکړل بعد د مفینه فله عذاب علیم الله پاک په دته د جهنم دردناک عذاب ورکوي. ولکم فی القصاص او توسې د پوره ای مؤمنینو په بدلې اخستلو کې په قصاص کې حیات زندگی دو لکه بچاو دی توسې د پوره یا اولی الالباب ای صاحب عقلو یعنی یو نن اوویني چې دای پرې قصاص کو پرې مړې که بل به بله سې تمچې ته نه لوس کوي لکه ټوپک ته به نه لوس کوي چې شیخ ته پرې للی لکه بس پرېږدوه ته دا بېغیرته وي څه خبره نه په دې کې څه غیرت ګټه نه نشته لکه یوانی به خبره ډېره مزه کوي لکه توس ته به یود وي چې تا رسول د خدای پاک وبخشي هغې چې تا لوندې کو شو بیا چې تا هغه خورونو ته وي چې دلته وزې ما پیا لکه خو هغه پسې کوس شل لکه آبا یې پسې کوس شوې ته یې چې وړکې ویلې داسې ویلي وي چې چا وي ته ویلي وي چې پیاي دی پکې داسې سړی جګړه ختموي لکه سوکا غوندې هغه چې ته هغه څوک ملګري وي سره روان وو هغه وی ته یې چې څه کمال دی وکه ماشاءالله وي چې کنه موږ د ټول کتور خراب کړه وکه سره نیولي دي وه نو مقصد دا شی دی چې ای جنگ صورت کله اپناو کول نه دي په چا په جنگ کې خیر نشته ده په یوه صورت کې خیر نشته. نو الله پاک فرمایي چې په دې کې توستې پر زندگی دو ای صاحب عقلو لعلکم تتقون دې دې پوره چې توسې تقوا ولا جوړ شو دی الله پاک نه ډریدون کی جوړ شو. تقوا هغه مقام ده چې هارون الرشید بادشاه ته عبدالله ابن عباس صاحب وایي چې اتق الله ای اوس په نشیخر کوش سجده ولګول په مزکه باندې چې موته دې الله نه دې ډور په بره کې اویل لہذا ډور بل یې چا نه ده خو یو دې الله نه ده پک شیخر کوش سجده ولګول استغفار یې شوري کو چې لکه چې دې الله نه نړیږي بل به چا نه ده. او بل حکم الله پاک بیانوي و کتب علیکم الله پاک یعنی فرض کړه د پتو سیمه باندې اذا هغه وخت حضر چې حاضر شي احدکم یو کست تو سینه چاته الموت مرگ مرگ وی ته حاضر شي او دای په ژوند پوه شي چې حالات مزدور نه دي. نو الله پاکی چې ان ترکا کچیر ته د پریش دوال خیرن سمال مال یې پریش دوال ډیر الوصیتو نو دمه دی وصیت ته یعنی فرض د په ده باندې چې دای وصیت وکړي لیل والدین چې خپل مور پلور د پوره چې دای وا برخه مې مور پلور شوله والاقربین د ځنه قرابتدارو شوله خپل خپلونه هغو ته ویر کوی او څه مې بچوی کو لکه بالمعروف په شی طریقې سره چې هغه وصیت وکړي لکه بیا کور ولا ده داسې نه وي ته سترګې غړی شي اوس ته هنو سیار وخت یې وژوې لکه دالې الله پاکي چې بالمعروف په شی طریقې یې ویر کو چې مړي وصیت کړی ده ویر یې کوی لکه کرباو ته یې ویر کوی دا حکم پیله ولکه ورستی بیا الله پاک دا حکم څه شی کړل منسوخ کړل چې د اقرباو حق نشته ده پکې ای مړی مور پلور زمن لکه شزه دغه ته هغه حساب کتاب بیا الله تبارک وتعالی مخ کی سپیری کې بیان کړه ده لکه د میراث په مسایلو کې. نو الله پاک فرمایي چې حقا علی المتقین دا لازم ده په متقینو باندې چې څوک ته الله پاک نه ډریږي فمن بدله چا چې بدل کړل یعنی د هو زمیر وصیت ته راځي ده چې که چا د وصیت بدل کړو بعد ما سمعه ورسته دی اغنه چې د کیم ارویدل او د مړینه
فإنما إثمه بشك گنا دي دغي وصيت دي غلط ولو على الذين فأغا چابند دا يبدلونه چه تا بدل کد اغا وصيت تي مري يعني اغي كي غلطي وکرلا اي چاورونو سر ملاو شيائي خپل خپلونو سر ملاو شو چه پرش دا چه پتا ولگي چه پار سنتين نو گنا پا غيمن دي دا ان الله دوی د شپې لکه پټ پټ پس پسینه سره وای چې پلونای پلونی ته غلا غونډه میسج ورپیږي چې ورکیا که څرنګ موږ ته جوب مو برګړاوې لکه به تو ترنګ پکې جوړاو لکه دا چې خبرې سره کوي یا چې ته پټ وي سره ملاو شي هوټل کې وي سره کښینی په لیارو وي سره لوړ شي په ګاډي کې وي سره لوړ شي نو هغه شایې وکړال نو الله پکې چې دای دای داسې نه شمېري چې مو خبرې پټې دي ان الله به شک خدای پاک سمیع اروېدون کداه توسه پټه خبرې چې توسه شپې کوي علیم خبردار ده علی قلوبکم پژړونو دي توسه من پټوای نه شلکه څومره پرې به پټه کې او څومره پرې به اوخره لکه ابل از سبق کې تیر دي چې خېټه ته ور کو زی لکه خېټه ته ور کو زواته فمن خاف من موسن کڅوک ډرې دال پس هغه څوک چې هغه ډرې دال دی وصیت نه یعنی چې جنفن چې مونږ به خطوی پکې وشي لکه یعنی پدی وصیت کې بېمونه خطوی وشي زید دی مړی وصیت نه ورولته او جنفن یا بو څ نور غلطی نه وشي د غاش په توای چې کڅرنګ موږ جوب په لګوي بیا به چار پکې وشلی چې کړي بیا په تیرې ته هدا سی یو ورورې په وکه وویل په لاس زره کې بل ورورې وویل بل ورورې وویل لکه هغه خپل کې نه سره جګیدل الله پاک ته موږ ته مفیو کی نو دای ولګیدل ششړایو ای بجای دی یغه ورونو چې هغه خپل میانس کې تضاد کول فاصلح بینهم نو د اصلاح وکلا په میانس دی ورساو کې چې بس کرور بکشنوي عوام ش سړای ولکا متحد ویلی دی چې ټولو ته به برابر تقسیم کې بس نور ملیش نشته ده دومره لکه روپی دی او دای بینک چک پرځ دا ولا ده او دای په منځ دستهتونه کړی دی لہذا دا غویون په موجود دی او ششوشتابو پدې کې نور خبره شته د نصار چې څوک مت لاله چرچی بس لاله چ نشته دا هغه په میاس کې اصلاح وکاو او که اسی چای وانی ما غلطی وینه وشلې وانی ما خبره انسان دا وینه پوتې شولا فلا اسم علیه الله پاکی چې څه ګنا نشته په من انسان نه غلطی کیږي ان الله بشک الله پاک غفور بخشون کدا کوي وسړینا یعنی جان بوج کرنا سهون غلطی وینه وشولا رحیم لوی مې ربنای کوون کدا بسم الله الرحمن الرحیم يا ايها الذين امنوا اي اكسانو چي چا ایمان اروردا كتب عليكم القصاص الله پاک فرض کړه د پتو سي باندې برابر غوله فل قتل پمړي کولو کې الحر شي اصيل شړای بو قتل کیږي بالحر په بدل دي اصيل کې والعبد بالعبد او غلام په بدل دي غلام کې والانثى بالانثى او شذب بدل دي شذك فمن عفي له او اغچا چې بخشش وکړل دي قاتل ته مفي وکړل من اخيه دي ورونو دي دغه مقتول دي طرف نشي اون دي تشي فتباع بالمعروف ندايده تبي دوري وكي واداء اليه ادا کول د وكي دي ديت په طرف دي دي ورساو دي دي مړي به احسان په شي طریقې سره اغه کې د بيدالي دوري نه کوي ذالک تخفیف من ربکم او دا الله پاک الکول وکړل توستی پورا دی جانب دی رب دی توسینا ورحمت او لوی مهربانی الله تعالی در منه وکړلا چې چاته ژوندون ملاو شو مفی وی تو شل هاذا بدل دیغه کې د دیت ویر کی فمن اعتدا پس هغه چا چې تجاوز وک بعد ذالک ورست دی دی مفینا فله عذاب الیم د دې پر دی الله دی طرف نه دردناک عذاب ده ولکم فی القصاص او توس دی پورا اے مؤمنینو پدی بدل او خستلو کے حیاتن زندگی دو یا اولی الالباب اے صاحب اکلو اے دی اکل خوندونو لعلکم تتقون دی دی پورا چی توس تقوا ولا وگر جی جوی کتب علیکم بل حکم اللہ پاک فرمائی چی فرض کرد اللہ تعالی پتو سی بندے اذا حضر احدکم الموتو اغا وخت چه حاضر شی او کس ته تو سینا چاته مرګای حاضر شی او دای په ژوند باندې پوي شی نو دای د څه شو کی وصیت ته وکی بعد دی وصیت نه ان ترک خیرن کشیر ته پریش دوال مال الوصیتو او اغا څه شیدا وصیت ته وکی فرض دو یعنی فرض دو په دمنې چې دای وصیت وکی لیل والدین د پوره د خپل مور پلور والاقربین او د پوره د خپل اقربا او خپل خپلونو بالمعروف په احسن طریقې سره
حقا على المتقين او دا لازم دو په متقين باندې چې څوک ته الله نه ویری کوونکی وي. فمن بدله او هغه چا چې بدل کړل دا خبره دی وصیت کوونکی وصیت یې بدل ک بعد ما سمعه ورسته دی هغه نه چې دی کیم څور ودل دی مړینا. فانما اثمه بشک گنا علی الذین په هغه چا باندې دا یبدلونه چې چا بدل ک دا وصیت دی مړی. ان الله بشك الله پاک سميع اريدن كدا عليم خبردار دای توس پونیتونو باندې. فمن خاف او اغسوك چې ډارې دال مم موسن دی وصیتنا جنفن دی خطوینه چې په دی وصیت کې ویدنه خطوی وشي او اثمن یا به مرتکب دی څه ګناشي. فاصلح بینهم بیا د اصلاح وکړل په میان دی دغه ورونو کې. فلا اثم علیه بیا څه ګنا نشته په ده باندې که چېرته سهون غلطي وینه وشوله. ان الله بشک الله په غفور بخشون کده رحیم لوی مهربانی کوون کده. صدق الله العظیم. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. الله مجاي مجا میان دی پلرونه مج مشرون کشرون په کمل معفرت باندې معاف کا. الله په کمل معفرت سره معاف کا. الله څومره حاضرین دی خدای پاک په شر برابر حاجتونه دی ټولو پورا کا. الہ العالمین شکر زوړی دی قرضونه خلاص کا. الله بیمارونو ته کمل صحتونه نصیب کا. الله کورو کې دی سپتالو کې دی چوک می سپر دی خدای پاک روغ صحتونه وته نصیب کا. یا الله چا څه مشکلات کې دی خپل شهید حزنونه وته حل فرمایا کریم. الله د څومره مجمع نوشته دو خدای دا خالص ته تور آزاد پر نوشته دو. الہ العالمین بل څه غرض یې نشته دا. یا الله دلته کې مړی نویش کیږي تو کلام تقسیمی جی لګیا دا. الہ العالمین په دغه نوستی باندې برها اجرونه وته نصیب کا. الله دې زندګی هر مشکل یې په آسان کا. الله بیمارون یې ته روغ جوړ کا. تکلیف مندو ته راحتونه نصیب کا. دردمندو ته الله سنی نصیب کا. تندستو ته الله فرخی نصیب کا. یا الله چې څه قسم بشکولی دی خپل طرف نه وته حل او فرمایا. خاص کر الله موږ دې برونه محتاج یو. یا الله په خپل فضل سره په موږ اوروا کریم. الله په خپل فضل سره اوروا. یا الله ای موږ مختجی په خپل فضل سره لره کا. یا الله بس ډیر گردی دی تکلیف ته کریم خدایا مزکه کې او به وشيږي. یا الله خپل مهربانی په موږ وکا کریم. رب موږ لسونه سړه واپس ماته. ای تو حبیب صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې الله پاک ته چالو سونه سړه نه واپس کی. خدای موږ یقین دی موږ لسونه سړه واپس ماکا. یا الله دیر به وی یقینا خو اندیر دی تو په فیصلو کې نشته ده. یا الله زر تر زره په موږ او وروا. الله زر تر زره او وروا. څوک بیمرون دی الله غوته صحتونه ورکا. الله دنیا کې دی ایمان او دی امن ژوندون ار نصیب کا. یا الله دی قران په سیر ژوندون ار نصیب کا. اورز دی اخرت باندې مل دی تکلیفونو نو وسته. دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفرش منصیب کا. الله جنت الفردوس منصیب کا. جنت کې مل خپل دیدار نصیب کا. اللهم ربنا اتنا فی الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.